حالاتو خلی ورته تړلی دي چې غږ نه کوي دلته خغلی خلک غلی دي چې زمونږ د کلی سترګور خلک هر څه ګوري خو زمو د کلی سترګور خلک هر څه ګوري خو وکه چا څه ورته ویلی دي څه واه غزال چې د یار مخ کې دا جرأت کولای نشم د یار مخ کې دا جرأت کولای نشم زه اظهار د محبت کولای نشم او ستا د غم پنجره کې بند هغه مرغیم ستا د غم پنجره کې بند هغه مرغیم که خلاص هم شم خو الوت کولای نشم ربا ګورم یې انجام دلته د ظلم ربا ګورم یې انجام دلته د ظلم انتظار د قیامت کولای نشم شکر شکر خپل تقدیر باندې راضی یم شکر شکر خپل تقدیر باندې راضی یم زه د دینه بغاوت کولای نشم زه د خپلې کلمې ورور غوښې نه خورم زه د خپلې کلمې ورور غوښې نه خورم نه نه یاره زه غیبت کولای نشم زه د خپلې کلمې ورور غوښې نه خورم نه نه یاره زه غیبت کولای نشم او تش په نوم باندې به څه کړم عمره تش په نوم باندې به څه کړم عمره چې یو کار د انسانیت کولای یوه بله کتاب چې دستا غم به مې دا زړه کړي پری پونځري دستا غم به مې دا زړه کړي پری پونځري لکه ګډه چې لیوه کړي پری پونځري او په عمر به یې باور د مین وشي چې تڼه یې د ګریوانه کړي پری پونځري غزال ده چې څه ستړه ستړه ښکاري څه بېدمه بختوره شبنمه بختوره څه ستړه ستړه ښکاري څه بېدمه بختوره شبنمه بختوره اودای د ګل غیږه کې بېغمه بختوره ځان نه زیاتوي چا نه هم په دغه ځانځنۍ کې وارېږي که په غره یې که په سمه شبنمه بختوره زه نښې د وفا او محبت په تا کې وینم دا ځکه صفتونه دي کومه بختوره شبنمه بختوره دا مینه دا شوخی دا رنګینی دې په نصیب شه مولا دې سلامت ساته له غمه بختوره شبنمه بختوره عمره دا یو څو ساعته ژوند د ګل په پاڼو څه لویه مرتبه ده دا منمه بختوره.